د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار کې د یونیسیف دفتر له لوري د 150,000 امریکایي ډالرو په لګښت نصرت علي لسکي نجونو لپاره جلا ودانۍ تر جوړېدو وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار والي ضیاءالحق امرخیل د یونیسیف ادارې مسؤلینو څخه مننه وکړه چې په نصرت لسکي د نجونو زده کړو په موخه جلا ودانۍ جوړه کړه. مننه کوم د یونیسیف د ادارې څخه چې نن دغه ښوونځی جوړ کړ او د پرانستې مراسم یې لرو. موږ هر هغه څوک چې د افغانانو د ښېګڼې لپاره کار کوي، د جوړولو لپاره کار کوي، د آبادۍ لپاره کار کوي او په ځانګړې ډول معارف لپاره کار کوي او په معارف کې هغه زما د لورګانو او د خویندو او د بچیو د هغوی د تعلیم ته توجه کوي، د هغوی احسان من یاستو او د زړه له کومې مننه ترې کوو او په دې باندې باوري یاستو چې په هر هغه سیمه کې چې ښوونځی جوړیږي، مکتب جوړیږي، معنا دا ده چې هلته رڼا خپریږي، معنا دا ده چې هلته یو مثبت بدلون راځي، هلته خلک علم ته مخه کوي او کم ولس او کم ملت او کم قوم چې علم ته مخه کوي هغوی پیشرفت ته مخه کوي او د هغوی په ژوند کې یو مثبت بدلون بیا راځي. نوموړي له زده کوونکو څخه وغوښتل چې د هېواد پرمختګ، اقتصادي پرمختیا او آبادۍ په موخه زده کړې وکړي او په خپله خاوره کې د علم له لارې مثبت تغییر رامنځته کړي. د ننګرهار ولي همدارس ښوونکو ته د زده کوونکو سالمې روزنې او تربیې او زده کوونکو ته د خپل ښوونځي په ساتلو او لوړو زده کړو ترسره کولو سپارښتنې وکړي. اول مې پیام دار از ماګرانو خویندو چې مملکت او په ټوله کې دا ولس دغه نسل ته منتظر ده چې دا به په افغانستان کې څه بدلون راوړي، دا به کومې خواته افغانستان سوق کوي. نو زما هیله دا ده ګرانو خویندو چې د علم له لارې په افغانستان کې بدلون راوړي، د علم د لارې افغانستان د تغییر خواته بوزي او د علم له لارې تاسو کولای سئ چې په افغانستان کې د ناامنۍ ټغر ټول کړئ او تاسو کولای سئ چې په افغانستان کې یو ښه اقتصاد لپاره زمینه برابره کړئ. نو زما به هیله تاسو څخه دا وي ګرانو خویندو چې دا لیسه مو چې تکمیل کړه پوهنتون ته مخه کړئ، پوهنتون مو چې وویلې د ماسترۍ لپاره تدابیر ونیسئ او تاسو کولای سئ، زه اطمینان لرم زما هغه خویندې چې په دې ټولنه کې ژوند کوي تاسو کافي وړتیا لرئ. په هر ځای کې چې ژوند کوي بالخصوص د مکتب د دې څخه اوس ساتنه وکړي، ځکه موږ افغانستان هغسې اقتصاد نه لرو لکه نوره نړۍ نور ممالک سې لري. که څوک راته مکتب جوړوي هر ورځ مکتب نه جوړیږي، نو هم ساتنه ترې وکړو، هم یې پاک وساتو او هم همدارنګه د پاکۍ او د ساتنې تر څنګه کوشش دلته وکړو چې دلته په تربیه باندې او دلته په روزنه باندې ډېر تمرکز وکړو. زما خویندو څخه هغه استادانې چې دلته دي او هغه ورونه چې دلته استادان دي، د هغوی څخه مې هیله داره چې دغه زموږ راتلونکی نسل دی، د ماشوم په سترګه مه ګورئ، دا د افغانستان راتلونکی د ماشوم نه دی، یوازې دوی د افغانستان به د بحران څخه بیرونوي، دوی به د افغانستان په اقتصاد کې رغنده رول لوبوي، دوی به د افغانستان په بهبود کې رغنده رول لوبوي. نو همې باید صحت ته توجه وسي او همې تربیې ته توجه وسي او همې معرفت ته د دې برخې توجه وسي. پوهنې رئیس حسیب الله شینواري وویل چې د ودانۍ د یونیسیف ادارې په 150,000 امریکایي ډالرو مالي لګښت 600 متره مربع ځمکه کې د اتو میاشتو موده کې په دوو پوړونو کې جوړه شوې چې 12 صدرسي او 3 اداري او همداراز عصري تشنابونه د پاک اوبو سیستم او نور ضروري ملحقات لري. نوموړي ډاډ څرګند کړ چې زده کوونکو ته د درسي موادو زمینو برابرېدو سره به د درسونو په کیفیت کې هم ښهوالی رامنځته شي. دوه پوړیزه ودانۍ ده چې 12 تدریسي خونی او 4 اداري خونی لري. په هر تدریسي خونه کې زده کوونکو لپاره میز، چوکۍ، تخته، د برق سیستم دا ټول پکې فعال شوي دي. همدارنګه 4 غرفې عصري تشنابونه، د اوبو د پاکو اوبو د څښاک
د اوبو منظم سیستم او ټول هغه ملحقات چې د دغې صنفونو دپاره ضرور دي هغه ورته برابر شوي دي. دغه ودانۍ د یونیسیار یا د ملګرو ملتونو د مهاجرینو د دفتر په مالي مرسته په 1,15,000 ډالرو باندې رغول شوې ده او موږ هیله مند یو چې زموږ بچیان زموږ زده کوونکي به هغه کیفیت چې پخوا هغوی په بیرون کې زده کړې کولې کله چې په ټولګي کې زده کړې کوي دا کیفیت به لا لوړ ځي او لا به ښه کېږي. زما د ټولو زده کوونکو ښوونکو د ښوونځي له ادارې څخه غوښتنه دا ده چې د دغې تعمیر په رغولو کې د دغې تعمیر په ساتنه کې او د دغې تعمیر په حفاظت کې موږ سره ځانګړي مرسته او همکاري وکړي. د یونیسیار ادارې مشر ویلیم اجالو له ننګرهار ولي مننه وکړه چې پوهنې بهیر ته ځانګړې پاملرنه لري او ډاډ یې ورکړ چې راتلونکي کال ته به دې ښوونځي ته کمپیوټر لیب هم جوړ کړي او همداراز د پوهنې په برخه کې به د پلانونو تطبیق ته هم زمینه برابره کړي. We are here to facilitate access to basic facilities for the people of Afghanistan. The first time I met my good friend the governor, we talked about his priorities, and one of them was education, which is in the priorities with the key direction that we have got from our high commissioner.